دا اخری جمعه را روانه د روزي دا په دا موبایل کې یو میسج چلیږي کچا د جمعه د روزي په اخرنۍ جمعه څلو رکات نه پلو کو دون ایت کرسیانی دون الحمدلله وی دون پلانې شي کې وای د ټول عمر منځونه چې تا کم کزا کړی دی بس هغه اداس هغه چی سو هغه اداس دا دی وای دا نه دی معلوم چې دا سړی سنی دی کشی دی چې دا پوسټ جوړ کړی دی سمش خلک دی خاص کر پښتانه هغه تی وویل پښتانه پښتانه اولنی وای وای چې شو غریب ول تک نه درلود چې درلود پیدا کې ول بیا در گرمی کې پروت میډیا نه درلود چې پیدا کړ پر خدای هم درواغ وترل پر رسول هم وترل پر مور پلار خې تړل دي چې تړل دي صحیح سو هباس نور ته جوړې دي دي الله نو پوسه غلې دي الله مخته شیر کوي په ټول ژوند شان مشیروي په ټول ژوند دې مشیروي تون لوې پښتنه بدر سوي سي د الله پر رسول به درواغ ویل جهنم به ځای سي من کذب علی متعمدا فليتبوا مقعد من النار د الله رسول فرمایي د بخاری حدیث دی 200 صحابه دا حدیث نقل کړی دی کچا په ما پر درواغ وتړل جهنم کې خپل کور ځای په خپل معلوم ک دا مکوي یاره احسن بس تور ویل دی بس بیا خوشاله یې چې الله بس دا حدیث دی زبم ما کوي د الله پر رسول درواغ ما وایي یاره خو چې پر ما درواغ وایي زه دې نه پرېږدم نو د الله د رسول څونه لوی د ایمان د تلو خطره ده یو شی نسته یو شی نسته مه کېږئ لیونی لیونی مه کېږئ قسم ده دا پرویزیان چې کوم دي ورسره ورته وایي څه پکې ده دا پرویزیان دي پرویزیان دا حدیث نه مني وایي بس خالي قرآن زموږ دپاره خالي قرآن کافي دی بیا څه چم کوي بیا را ولاړ سي دا رقم شان مخته کشيږي ګوره دا حدیث نه دی او تواو نه دی دا درواغ دی ونه چې دغه درواغ دی بیا د بخاري او د مسلم قوم ولا دغه درواغ دی وي په دې خو ستا سر خلاصو په هغه بیا وایي زموږ سر خلاصیږي لکه بینک لره ورسه دا اصل او کمسل دو نمبر نوټ خلک څنګه پیژني دا بینک ولا او موږ نه پیژنو داسې علما د حدیث او د نه حدیث پیچان چې دی هغه کولای شي علما دا حدیث او د نه حدیث پہچان چې دی اغه لري اغه په پیږي چې دا شی چې دی اغه دا حدیث دی دا حدیث نه دی عزیزان او څونو لوی لوبه د عزیزان او بیا پر څونو لوی په معنی خلک کوي ای مرته د جمعې پر خلک راځي هر مولي صاحب هغه قضای عمر نیت سره کم کوي قضای عمر چیرې ولا چا درته ویلې ولا کدا شی بیان و دای والله دا شي دین دی تباہ و برباد سلو دی موبایلان را تباہ کی و قرار قراری والا که موبایل گٹ لرینو والا مشتی سل پسل تاوانم را رسولی گٹ منم بیخیر دیر منم گٹ خو لیکن تاوانو نی بیخیر دیر دی یو چی دین بدنام سو یو پا دین پسی دروغ یو پا صحابو پسی شکنزاو گستاخیو بہتانون دا ممولی خبر دا هو غم مشرق مغرب کی چا پیغمبر علی السلام ته څنګه ځا کړی د زما استاد تر غوږه په کور کې راولې سي چې دا موبایل نه وای زما استاد تر غوږه نه رسیدل منم موبایل منم بیا بدل ته یو سپي پیدا سوې او مولوی صاحب موبایل نه مونږ نه بعد موبایل ستا غمړ پلا نه دی په قبر کې هغه ما مونږ نه په قبر کې مونږ ته می څنګه نه مونږ آی موبایل انکار کې موبایل انکار ولې نه کوو ولې انکار نه کوم چې چا د چا خور لر څوک ټلیفون راوکی چې دا مسله دا مسله دا خور بیا خود کچی وکي چې ټلیفون نه وای بیا دا خبره نه راتللې زه دې په خور خوا بدوم او ته ورځې نه خو نه لري عزت نه لري عزت نه لري سړی نه انسان نه دا د سپیتوب علامه د سپیتوب زما ستا په خور خوا بدیږي ستا خالی په خپل خور خوا بدیږي زما استاد هغه فرق دی قضای عمر نست په اسلام کې چا چې منځونه قضا کړی دي ورسی تعداد معلوم کی تعداد معلوم کی بیره ولار سره د سهار منځونه د ماښام او د ماخستانو کم کم منځونه دي سره د ویترو د برابر ځای سنت مور سره راګرځو فرض راګرځو بیا کته وایره ما د سهار منځونه ډیر قضا کړی دي عام طور سال منځونه سال منځونه حساب ورته وکړه څو دي قضا کړی دي چې څو دي قضا کړی دي اغه مر قضایی راوړه بس خبره خلاصه ده په نور خبر نه سره خلاصي شو نه په نور خبرو باندې کیږي او نه دا کېدلی شي بس عزیزان الله پاک دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات
د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي. الله دې د بدمرغۍ وساتي، الله دې د بدقسمتۍ وساتي، الله پاک دې مې د شرمندګۍ وساتي، الله دې دا دین نه رساخلي، الله دې کلمه او اسلام نه رساخلي، الله دې د دین په دشمنانو کې نه راپورته کړي، الله دې په هغه چا کې نه راپورته کړي چې موږ په دین پورې دروغ تړلي. الله دې پر دې ویلو اورېدلو موږ ته عمل کول توفیق راکړي. الله دې موږ ټولو ته پر دغه کلمه مرګ راکړي چې موږ مرو. دا وایي لا اله الا الله محمد رسول الله.